بسم الله الرحمن الرحیم نن به خو تاسو ډیر شکریا د بیټک ټی وی چې موږ نن ټیم راغو د راتن کې چې کوم الیکشن د تاسو مصرفیا سیوا دی مصرفیا د باوجود تاسو موږ ټیم راغو ډیره مهرباني زمانو محمد وقاص ته د حاجی محمد طارق زوی ما د کوټي او خپل سره تعلق ته ما اوس د کوټي وی سی 2 حلقې طرف نه جنرال سیټ ته پاره امیدوار يم اور نہ ہم چکم دان واسکٹ تھے آزاد امیدوار ہم دخپل خاندان طرف نہ دخپل مشران طرف نہ ٹولو پناندد مانتے پر شریک مان درام کھڑے ہم غلام خیر طرف نہ اور دو کوٹی کے لیے خدمت تو پارا دخپل علاقے خدمت تو پارا اور دو نوجوان نسل درام کے کولو دو پارا مکی شوی ہو مسائل کو خیر کے لیے کشتے خدمت چکم دن خدمت نے کریم دی والد ہما ترد رفیق بابو سے مرحوم وفات شوی دے فائدہ غوبہ کی اگا زمونگا کلی کے بابو صاحب و اسکول کے ڈیر خدمتوں نے کلی کی کریم دی آگے نے لاوا چکم نن سبا دا نوجوان نسل دے مین سیز کو زد آگئی دا پارا یا مثال جوڑ دور پارا مکشو ہے چھ زمون دا نسل دے نن سبا چکم طرف تروان دے نو دا یا بد طرف تروان دے نشی دی آئیس وغیرہ شو سی شو دی دا پارا مکشو ہے چھ دی دا پارا زی مثال جوڑ شو الیکشن مقصد زما دا غدے چھ دا نوجوان نسل مون بسیرا مکشو مین سیز خو زمونږ د علاقې چې کوم تروسه پورې رستو پاتې کیږي هر یو کس ویده بازم زبا گیس کوم ماده تیه چې کوم الیکشن شو دا گیس په نوم باندې موږ ووټ اخلي خو اوس چې کوم د زمونږ علاقې پاتې شوی دا زمونږ کله پاتې شوی دی نو کومنګ او شو نو زمونږ وی سی 1 دی کې وی سی 2 دی کې وی سی 3 دی موږ په شریک باندې نو به اتفاق دا کو چې خپل کلی د پاتې گیس ته مسله په اتفاق سره حل کو او دا و ما چې کوم ما سره کلیجرز نور لاړ دي پینځه والا هغه ټول زمونږ مشران دي او ضرورت کې شریم او پنځه واړه چې کوم دین دي چا دویم ځل د الیکشن ته ولاړ دی چا درېم ځل د الیکشن ته ولاړ دی زما نوم بیزل دی او الحمدلله چې کوم خام تلی یم چا سره ملاو شوی یم کوم جرګه کې ملاو شوی یو کوم کارنل میټنګ کې ملاو شوی یو نو بھرپور ساتھ رالا خلق را کئی کہ زما خپل دی کہ زما پردی دی کہ زما چم دی کہ زما علاقے والے دی نو الحمدللہ ټول خبر پور سپورٹ رالا کئی کہ خدای پاک کامیاب کو کہ خیر انشاءاللہ باری ایک سیریس سرا کامیاب کو انتاستق ماوی کنن بے پہ اتفاق سرا د کلی د گیس مسله حل کول او بیا د نوجوان نسل د پاره هغه کارونه کول چې نوجوان نسل راتلونکي وخت کې رمق کی شي اوس چې کوم الیکشن دی د کی په پنځه کسان ما سره کوم کینډیډیټ ته مشران دي خو زه دا امید لرم چې راتلونکي کوم الیکشن کیږي د کی نوجوان نسل رمق کیږي او هغه الیکشن ته ودریږي د دې د پاره دغه یو داسې ولار جوړو داسې مثال بدې نوجوان نسل د پاره جوړیږي مین سیز زما دغه دی الیکشن په 19 تاریخ باندې د تقریبا 15 ورځې پاتې شوې ورته وړاندې خو دا وجه خدای دی کی چې دا الیکشن په پر امن طریقې سره وشي بل دا وام چې دا الیکشن چې کوم دا لږ وخت پر الیکشن دی 19 تاریخ باندې الیکشن وشي په 20 تاریخ باندې به ختم شي 20 نه پس پنځه څوک د الیکشن نوم اخلي نه به څوک منډه تړي وي نه به جوړې سوني نه به جلسي خو زمونږ د خلکو دا غم خاطر چې کوم دا ناسته پاسه چې کوم دا دمو دا کړې چې کوم دی دا زمونږ عمر د پاره دی دا غم خالی زمونږ د عمر د پاره دا زمونږ 19 تاریخ پورې بس غم خالی دا نه پس ختمه نو د عمري غم خادي رولي چې کوم دا غم خکلي چې کوم دي دا د الیکشن د پاره خرابول نه دي پکار د کی اختلافات نه دي پکار د کی مطلب غم خادي نه دي خرابول پکار د کی جنگ جګړه نه دي پکار نو نوبام چې دا الیکشن په پر امن طریقې سره وشي او د کی رولي زمونږ خرابې نه شي زمونږ خپل ولي خراب نه شي زمونږ غم خادي خراب نه شي جګړه به کیرانه شي دا ما مین مقصد هم دا دی چې کوم امیدوار يم د ویلج کونسل 2 طرف نه نو زه خپل وی سی 2 چې کوم زما خلک تی ټول ته داوام درخواست کوم چې په 19 تاریخ باندې د واسکټ سپورټ وکي ما سره ودرېږي خپل ووټ د واسکټ په حق کې ورکي نو که خیر ان شاء الله چې موږ په وی سی 2 کامیاب شو نو موږ په کلی کې کامیاب یو ان شاء الله.